دغې نه بعد یو خور سوال کړی دی او دا ډېر ښکلی سوال دی او فائده مند زموږ ټولو دپاره. هغه دا چې شرعي حجاب کې کم شروط پکار دي، هغه کم حجاب دی چې هغې ته مونږ شرعي اسلامي حجاب ویلی شو؟ دا ډېر اهم سوال دی. هغه کم حجاب دی چې هغه شرعي دی او هغه اسلامي دی؟ الجواب، علماء رحمهم الله د دې لپاره شرطونه په خپلو کتابونو کې بیان کړي دي او په بیانونو کې بیان کړي د قرآن او د حدیث په رڼا کې. زه تاسو ته هغه شرطونه ذکر کومه چې شیخ الباني رحمه الله هم دا ذکر کړي دي، وایي د اسلامي پردې لپاره دا د شرطونه لازم دي. دا ډېر اهمه خبره ده زموږ ټولو لپاره اهمه. زما د بیان چې اوري بهر کېدي شي، هغه خو یا زنانۍ وي هغه په خپله اوري، یا نارینۍ هغه اوري. دلته چې کوم ملګري موږ سره ناست دي، دوی چې واوري د هر چا په کور کې مور شتي، خور شتي، لور شتي، ښځه شتي، دسې ده که نه؟ دا مسله زموږ د ټولو ده، دا مسله زموږ د ټولو ده. بله، په کور کې پرده لازمول دا هم زما ستا کار دی، دا هم زما ستا کار دی. نو دا څنګه پرده لازمول غواړي چې دا خو تا ته معلومه وي که نه؟ چې دا څنګه حجاب دی چې دی خو تا ته پته؟ نن سبا خو حجابونه را وتلي په نمونو، بعض به ته پکې زه ذکر کوم. اسلامی حجاب او اسلامی پرده په هغې کې اولنی شرط دا دی چې جسم به پکې ټول پټي. اولنی شرط جسم به پکې ټول پټي، دسې برقع او دسې عبایا چې هغه د زنانه د سر نه د خپو پورې پټي، دا اولنی شرط دی. په قرآن کې الله دا خبره کړې ده، اے پیغمبره، قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین یدنین علیهن من جلابیبهن. اے پیغمبر، هو خپلو بیبیانو ته، خپلو لونو ته، ګوره شروع د پیغمبر د بیبیانو نه وکړه، خپلو بیبیانو ته ووایه، خپلو لونو ته ووایه، د مسلمانانو د ښځو ته ووایه چې په ځان دې غټې غټې صادرې رواچوي. غټې غټې ولې؟ چې دا جسم پکې ټول پټ شي. په بل آیت کې الله سبحانه وتعالی ولا یبدین زینتهن، دوی به خپل ډول دا نه راښکاره کوي، الا ما ظهر منها، مگر چې راښکاره کیږي. دا کوم ډول چې راښکاره کیږي؟ دا غي مبارک صحابه کرام او سلف دا تفسیر کړی دی، الا ما ظهر منها، مطلب دا د قدابور خچ ښکاره ده په دې الله نه نسی، یا سترګې ښکاره کړی ده د لار د معلومولو لپاره په دې باندې الله نه نسی، یا دې زنانه نه څه شی ولیدو غیر اغستو، یا په وړو باندې خطا او غیر ارادي، مثلا کله ښکاره شو پخ کار شو په دې باندې الله نرانیسی. سو یو هغه دې کنه زموږ بالاقو کې چلی یو بازارونو کې نری لوپټا لوپټا هغه به توکړی و هغه دې ته شو تم نرسی. یو حجاب داري دا شرط اولنی څه شو؟ ټول بدن به پټي. دویم شرط داري دا ډېر اهم شرط دی، دا حجاب به پخپل ډول نه وي، دا حجاب به ډول او زینت نه وي. ګوره وجه دا ده، دا حجاب زنانه د دې لپاره اچي چې ډول پکې پټ کی، نه د دې لپاره چې ښه ډول راښکاره کی. ځکه زه اکثر د ملګرو ته وایم، همدا نن سبا چې کومې برقې دي او کوم حجابونه دي، د دې لپاره بله برقه پکار ده چې دا ډول پکې پټ شي. لکه اوس یو زنانه د برقې چولې وایي غمی لګېدلې، شتي دي که نشتي؟ غمی پہ لگی دلی، اس بلا یو کپڑا پہ کار دیچی بدیلہ پاسے اور واچو چرا غمی ولا پٹ کی. ذکر دا خبر یاد ساتھی چی کم زنانہ دا ہوئی چی زماغ برقہ خواہ خدا چی بھائی کی غمی، زماغ برقہ خواہ جا دیسی اگر دیسی ادیسی پوش چی دائی باہر دے سڑو تا خی واضح ہے دا دی خاون لی دلی دکن دلی دلی لی دلی دا خدا وزا چا کرزی پروگرام لا دا خپل کور نبا بل کور تیزی کنا د کور نه چې دا بل کور ته لاړه هلته به دا د برقه لري کې دننه چې به څنګه کپړې مچولي دي زنانه به وي دسې ده که نه ده؟ اوس د کور نه د کوره پورې چې دا کوم سفر دی په لاره، په دې کې څه ضرورت دی چې دا غمو والا او تنګې او لنډې برقې اچي؟ د یو جواب دی چې په دې لاره یې د خلکو ته ښایي. نو زه خو یم چې یو غټ کمبل دي په ځان راواچوي. ولې؟ ځکه چې خاون خو داسې هم لیدلې ده، که دا وایي چې هلته به ښځې معیني، یو دغه کمبل لرې که ښځې به دې ویني که نه؟ ښځې خو به تا په هر حال باندې ویني. او مقصد هم دا دی، ته که ځان ښایسته کوې خو یا به خاوند ته ښایسته کوې، دې ښځې ته موږ وایو، یا به چا ته ښایسته کوې؟ دې نورو زنانو ته. او هغه حاصل خو په دې منځ کې ته چا ته ځان ښایسته کوې؟ په دې ګاډي کې چې ته روان یې چا ته ځان ښایسته کوې؟ په دې لارې چې ته روان یې لارو او کوڅه کې ته چا ته ځان ښایسته کوې؟ نو چې دا دغه په خپله زینت نه وي. الله په قرآن کې دا خبره کړې ده
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. يو ناشنا حديث تتزبان كم بيغمبر صلى الله عليه وسلم ويدري كسانو خود سر تبوس مكوا ده بيغمبر ده حديث الفاز إمام حاكم ده حديث روري أو إمام أحمد بن حنبل رحمه الله روري ويدري كسانو خود سر تبوس مكوا إنما تبدا خود سي تباشيري تبوس مكوا. أولاني رجل فارق الجماعة وعصى إمامه ومات عاصية. يو سره ده مسلمانان ودتولگين بغاوتوكو مسلمان باچا خبره ونمنل او قشان مرشو بيعاتي ماتكو. دوهم كم يو ده آغا وينزا او آغا مري چه ده خبل سيدنا تختيدلي دي ومرشو. او دريم بيدغو كده او آغا خزا چه خاوني تلي ده بحرت خاوني تلي ده بحرت رسول صلى الله عليه وسلم قد كفاها مؤنة الدنيا. اغريب بارت تلي ده پر دنیا گرتي بارت تلي ده پر سكي دنیا گٹھی دجیغه حاجتونه پورا کئ فتبرجت بعده اغریب مزدرو کی ده بهر ده کورنه او دی ډول او سنگار کړه ده بهر گرسی فلا تسال عنهم بغمرو ده دغه تپوس مکو ده زرانه دجی خيسته برقيه چي پلقي دن کیو پلاني ديزاين ده پلاني دچا تا چي دریم شرط ده ده دریم شرط ده ده چي ده حجاب پیڑی نری بنئی حجاب پیڑی نری بنئی وسی زنانه ده فزانی کله مثال له دقیو مثال چې په هرڅ کې ذکر کوم تاسو مخې ته راځي تقدمه چې لکسات مخې له پټو وي لاندې بدل خو پرې درې ته شونه لاندې خو بالکل ښکارې خو دې چې په دې سینه باندې راچولې ده په دې غاړه به کې مخکارې کم سی کم دې چې کپڑا پکار ده چې د نجی سم پکې نه ښکارې. او دې کې یو حدیث وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم او صحیح مسلم کې دا حدیث سيكون في آخر أمتي زما أمتك با آخري وقت ديس زنانة بيدا كيجي نساء كاسيات عاريات زنانة بي كبري بي أغسطي ولغري بي كبري بي أغسطي لغري بي سمع تلما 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 كبري بي چولي خوخ كاري با ودا بكي دن رالو پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي بيروات كوسر دام رزي مائلات مميلات زان تبا ناري نرا كاجي او بخبلا بما غويتا كاجي اغوی بمرا کگی زانتا او دا بوتم کگی دیده پر خیلی لباس دیسی چوله پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی وی جنت تنن و تخو پریده دا جنت خوشبو بم پدی زنانو نلگی دسو ام شرط شو دری سلورم شرط داده چی دا لباس دا حجاب با تنگ نی دا با تنگ نی یونیم زنانو ولی یادو بالله دیسی برقا چولی چی دا جسم هر اندام ولا شمار لیش دا جسم هر اندام ولا شمار لیش نو دې ځان پټ کړی دی که ځان یې خښ کاره کړی ځان یې خښ کاره کړی او زه یم د دې زنانه فتنه د ټولو نه تیزی دا د کومې چې تنګه برقا اچولي یا پړقېدونکي بولقې اچولي یا نن سبا هغه بله کپړه د هغه خویې خویې غوندې کپړه هغه برقې اچولي د دې فتنه د نورو نه هم زورورئ وجه دا دی چې دغه کوم چې بیمار دی هغه دا معلومول غواړي چې د دې تورې کپړې نه اخوا به څنګه زنانه وي دا معلومول غواړي خوش یو زنانه ده زوان جنی خیست جنی غوط برقی را چولی بری سر بانی جسم بلکل پت چه دقا بیماران ناستی پلا رکا یو جنی را نام لرکا ولی لرکا دو خبری دیزه که وی لرکا یوا ده دی برقی ناو ده دی حجاب نمالومی گی چه کور ده درون ده نورست را تبه جاخی جوری ده دی برقی نمالومی گی چه شاعت سلی سه دی ده درانی دی بیرات ورست جاخی جوری دویم اپری ده ولی خایسی نخ کاری لو کی دیش بودی بس بکی مالو دنیا پا عمر دیده توی دا خایس تغیر پڑتی دا بلا روان داو تنگ برقاو دن نجیسم پا کیخ کاری وسر روان دا بسی ور پسیش دو خبرو دن اس ور پسیش یوا شا تا سرون همه یلیگه خیر خیر یبتی هلتا چوتی دا هلتا سر دا هرسی چوتی شوی دا که شا تا وی دا با دیسی نوی دوی ما چی دا خزا با گوره سنگ دی دا ملوم و الواری دوی زکی چی اوس اگر نوی حجاب راوت دی خلی پتا کری زو تا حیران شم پوز اخکاری منگی اخکاری سترگ اخکاری روز اخکاری تنده اخکاری سی پتا کری دا خلی پتا کری دا جی اغم دیسی دو گوتی پی خود دینو پا خبرو کتا اغم مولی کی اللہ ازو بما شریف را حرمک دا حالات او جیوی دا زمان کوری ماشاءاللہ طول پڑھ دا که دیتا پڑھ دے دا خوی خف اتنے جوڑا کری دا اکثر دیسی شدانی دا چی تنگیو لندیو دا ہر سی چولی
او دا الکان پسی ور پسی یو طرف تا بل طرف تا یو طرف تا بل طرف تا اچھی دا مخ کارش نو که دیش بیوشش دا اللہ پا دیز مکا بانده بدایو بچک لخزی خوب دی قیسوی زین خیست کرده دا الکان پسی روان دی نو صدورم شرط سشو چی دا با دا کپڑی با تنگی نی دیکی تیو ناشنا روایت زکر کم اسام بن زید رضی اللہ عنوی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مالی و کپڑا راکڑا او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لب بلچا حدیه کی ورکڑی والی وی پیغمبر ماتوی جو اسام والستان شو وی کپڑا ماویوڑا کور کی مخبول خزیرہ ورکڑا چی بیار آلم وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ماتوی جی کپڑا دی سکڑا ما خوب بتاو نلی دا وما تر در کلو تا بزار روا چی دا سکڑا وی ماتوی جی کسو تو ہم رات یا مخبول خزیر ورکڑا الویزا لار شبس اوغی تو وچ لاندی تی گوره سوا غوند د جسم اډو کې بغیر کار نشه کپڑے نری د گوره الوی لار شو تو وچ گوره دسی استعمال نه کی لاندی تی کپڑے بن لازم ده لکه جای کپڑے سره نری ده دا وازی حدیث وازی حدیث ته امام احمد امام بیهقی رحمه الله رضوان راوړ پینزم شرط دالی چې بدی به خوشبو نه وي بدی به خوشبو نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ابو موسی شریف دا حدیث ته هر زنانه چې اوتا او خوشبو لګو لدی لپاره چې بری خلکو لګي ولاره کې کوم خلک دي فهیه زانیه د زناکار ده یو نشنه روایت ابو هريره رضی الله الناس یو خزه په غبن دي چې تیر شو چې تیر شو نو سیلې چې لیدنه د خوشبو روړه په دبان دی ولګیدا کله چې سیلې به د خوشبو الوس د خوشبو په دبان دی ولګیدا چې ولګیدا आवाज یو تو جمعه تر روانه ویکه جمعات تروانه هغه ته او جمعات تروانه او دا جمعات ته پاره دي که خوشبو لګولې ده منځ ده پاره هغه ته او اوس ګوره دي مقصد ته روانه چرته ده جمعات خوشبو لګولې ده جمعات ته منځ ده پاره زدنن سبا زنان نه دومه کم چې دي پاره وځي چې بلاره کې سړو ته خوشبو لاړې شي زه به خېستخ کار شه نه هغه ته وی لاړه شه واپس دا خوشبو د زن نوینځه ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دا خبره اوریدلې ده چې هر کله یو زنانه راووت او جمعات ته تلا او دی خوشبو ولګوله الله د دین دا وخت پورې موز نه قبلې چې سو پورې کور ته واپس نه تلی او دا خوشبو نه وینځلې زنانه واپس لاړه خوشبو وینځل شپږم شرط داری چې دا لباس به د سړو د لباس د حجاب به د سړو د حجاب په شان نه چې چاته پیغمبر لعنت ویلې ده پاغه سړی چې د خځې لباس په شان لباس استعمالوي او پاغه ښځه چې ده سړو د لباس په شان لباس استعمالوي وم شرط دا دی چې د حجاب او د کپڑا او د لباس به د کافرانو د لباس په شان نه وي ځکه چې شریعت مونږ د دینه منع کړی وو شریعت مونږ د دینه منع کړی وو او دا ویلي دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې چا د چا په شان ځان کو قیامت پورته به د هغوی سره راشي اتم شرط دا به اخر نه ذکر کو چې دا به لباس شهر نه وي لباس شهر ستوي لباس شهر په عربي کې دي توي چې دغه وخت د خلکو د کپړه نه نه چې کله بکه ډیر واني نو خلک ټول د تګوري ځکه حدیث کې د رضی عبد الله بن عمر دو حدیث ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وي وي چا چې په دنیا کې د شهرت جامې واغوستي ځان مشورو قیامت پر بوت الله سبحانه تعالی د ذلت کپړه ورواچي د ذلت کپړه بوت ورواچي لباس شهر چې د خلک به ما خاص پیژني لکه اوس یو سړی په موږ په سور رنگ کې جامې زاله جوړې کړې تکي سری جامې او بای کې نشنا نشنا ډیزاینونه کوم چې د خلک ما په دې سره جدا پیژنې د لباس ته سری لباس ته شهرت ته مثال به دې سوې د افریقي ولا جامې ته سولې دې کې نه دي افریقي ولا اقا غرنګيني او غټي غټي اوس نشنا طریقې به کړې یو سړی دوم په علاقه کې دای چې دا ثوب شهره شو کنه شو او کنه شهرت جامې شو اوس ته کور کې رالې کلی کې چې دې په سونو کسانو شي خو چې کلم باسي کم یو مراغره ټول ته واضح دی ټول د سړي واضح دی نو مشهور شو د سړي لاس د دغه لباس تر لاس نو دې سبا د زنانم دې سي کپڑا او دې سي حجاب نه استعمالي چې هغه په ثوب شهره کې راځي والله اعلم.